د افغانستان له لوري تر ماتي وروسته پاکستان له مینوالو غوښتي لوبډلې تشویق کړي. پاکستان ته د افغانانو تاریخي شکست. د افغانانو دې تاریخي شکست ولې په پا پاکستاني لوبډله دومره بد تاثیر کړی دا چې په دې اړه وروستي او مهم جزئیات څه دي؟ پاکستانی حکومت تازه څه ویلي په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. د پاکستان کرکټ بورډ د پنجشنبې په ورځ د اکتوبر په 26مه د کرکټ له مسلکي افرادو او مینوالو څخه غوښتي دي چې د لوبډلې ملای وروتړي او حمایت یې وکړي. د پاکستان کرکټ بورډ دا اعلامیه د افغانستان له لورې تر ماتې وروسته او له جنوبي افریقا سره تر لوبې یوه ورځ مخکې خپره کړې ده. په افغانستان باندې د لوبې تر بایللو وروسته د پاکستان د کرکټ ملي لوبډلې لوبغاړي کپتان او د بورډ په چارواکو باندې کلک انتقادونه وشول او دا تور هم پرې ولګول شو چې له افغانستان سره یې ښه لوبه ونه کړه او د لوبډلې ترکیب یې ښه نه و. پاکستان پر افغانستان تر ماتې مخکې په روان نړیوال جام کې دوې نورې لوبې هم بایللې وې. د پاکستان کرکټ بورډ په اعلامیې کې هم دغو ماتو ته په اشارې ویل شوي دي چې د مینهوالو احساسات او عواطب درک کوي. په اعلامیې کې ویل شوي دي د کرکټ بورډ اداره د مسلکي افرادو او مینهوالو څخه هیله لري چې په داسې ننګونکي چاپېریال یا حالت کې د کپتان بابر اعظم او د پاکستان د کرکټ د ټولې لوبډلې ملاتړ روان وساتي. دا لومړی ځل و چې افغانستان د کرکټ په یوې ورځنیو لوبو کې پاکستان ته ماتې ورکړه، هغه هم په نړیوال جام کې. تر دې مخکې پاکستان دا ډول اووه لوبې له افغانستان څخه ګټلې وې. داسې هم ویل کېږي چې شاید پاکستان نیمه پای لوبو ته لار ونه شي کړی. پاکستان په روان نړیوال جام کې تر دې دمه 15 لوبې کړې او یوازې دوې لوبې یې ګټلې دي. د دغه هیواد کرکټ بورډ هیله ښودلې ده چې لوبډله به یې خپلې پاتې څلور لوبې ګټي او نیمه پای لوبو ته به لار کوي. د پاکستان کرکټ بورډ ویلي دي چې د لوبغاړو د غوراوي کمیټې مشر انزمام الحق او د لوبډلې کپتان بابر اعظم د لوبډلې په غوراوي او ترکیب په جوړولو کې پوره خپلواک دي. خدای هم ویلي دي چې له نړیوال جام وروسته به د پاکستان د کرکټ د ښه والي لپاره اقدام کوي. پاکستان د جمعې په ورځ له جنوبي افریقا سره لوبه لري. افریقا په 15 لوبو کې وبایللې او د لسو لوبډلو په جدول کې دویم مقام لري.